السلام علیکم مرګرو، امید کوم چې ټول به خیر. ویډیو ډیره مزیداره، د احساس ډکه، د خوشحالو د تقسیمولو ده، ضرور یې وګورئ. کلی بکیان مهره ده، زما او ستاسو ډېر خواږه خالد خان بیرام خیل او کامران خان روان دي سرزمین خان له ویلچیر وړي. د نن سبا بې سروپا او بې هنګم جون کې چې انسان د خپلو دردونو تابع نشي کولی، په داسې حالاتو کې چې یو بني ادم د خپلو دردونو او محرومو په منځ کې د بل د درد او محرومو درمان شي، نو هغه انسان کمالی دی. زموږ یو ورور چې د یاروسین قاسم پولې سره تعلق لري او په قطر کې جون کې، موږ هغه تیره یو پوسټ کړو چې د بکیان کلي سرزمین خان ته د ویلچیر ضرورت دی. نو زموږ دغه ورور والله ویلچیر واغسته، خالد خان او کامران خان والله ویلچیر ورکړي. نو راځه چې موږ د ویډیو کتو سره د سرزمین خان په دې خوشحالو کې شریک شو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا اسحاق بای یو پوسټ کړو د ویلچیر لپاره، نو هغه موږ یو ډونیشن موږ سره برګری کوي په واټس اپ ګروپ باندې موږ سره ایډ دي، نو هغې موږ ته 15,000 روپۍ د دې لپاره ډونیټ کړې وي، او دا نوې چې کم دی نو په 25,000 روپۍ باندې کېږي، او دا موږ ته راوړو په 15,000 روپۍ باندې. دا نوې په 25,000 روپۍ باندې خو موږ دې پسې ګرځو یو ځای بل ځای کې او دا را پیدا کړو، او دا بیا داسې مزدوره کسان چې کوم دي نو هغه موږ د دې کټونه راوچتو او دا ویلچیر ورته واله کړو. صحیح دی که نه؟ وخت لري وخانده ورته وخانده ورته مرګرو، تاسو به د سرزمین خان په مخ خوشحالي لیدلی. یقین وکړئ چې دا خوشحالي زموږ د ټولو خوشحالي ده. الله تعالی دې موږ ټول داسې کړي چې خپل ژوند د بل د خوشحالو دپاره تیر کړو. د ډېرو دعاګانو په سوري کې خالد خان او کامران خان د بکیان کلي نه واپسي وکړه. الله تعالی دې د دې کار خیر اجر خصوصا هغه مرګري او عموما موږ ټولو ته راورسي. آمین. الله تعالی په امان.